زما تعلق بډګرام سره دی او نوم اختیار دی. موږ راغلي لاهور ته چکر لپاره او ډیر خسته موسم دی د لاهور. موږ دا چینل کلاګل ډې نوې او په دې چې کومې ډرامې چلیږي هغه تاسو هم وګورئ. موږ هم خوښو تاسو هم خوښې کوئ. او ټي وي نوم دی ټي وي 99 او ډېر ښه پروګرامات دي او نوې چینل کلاګ شوي دي. څومره خلک چې تاسو ټول وګورئ.